بی سروره بی خماره زیاد شي ماښامونه بې له یاره زیات شي په وادو باندې پایم بدې نه دي راته جوړ له انتظاره زیات شي سلامونه ستړي مه شئ ملګرو امیر بې قرار یم دا وخت په نوتیه کې ناست یم کیسر ناصري صاحب را سره ناست دی نو را سره یې واورئ یاري را سره وکه کلک تړون را سره وکه یاري را سره وکه کلک تړون را سره وکه بس ټول عمر په دغه لاریون را سره وکه تا څومره وعدې ماتې کړې بې لوزه دروغجنه تا څومره وعدې ماتې کړې بې لوزه دروغجنه زه چېرته کې یو لوز خو پښتون را سره وکه ډېر ښه دی او راځه کلي ته راشه ښار نه څه غواړې پاګله راځه کلي ته راشه ښار نه څه غواړې پاګله راځه د فطرت غېږه کې ژوندون را سره وکه راځه کلي ته راشه ښار نه څه غواړې پاګله راځه د فطرت غېږه کې ژوندون را سره وکه او نه داسې غلی مه کښېنه نو څه ناڅه خو وایه نه داسې غلی مه کښېنه نو څه ناڅه خو وایه اشنا تېرې خبرې د پرون را سره وکه نه داسې غلی مه کښېنه نو څه ناڅه خو وایه اشنا تېرې خبرې د پرون را سره وکه او زه تا باندې مین یم ته په ما باندې مین شه زه تا باندې مین یم ته په ما باندې مین شه راځه په دې خبره کې غبرګون را سره وکړه ډېر ښه دی او دنیا پرېږده پاګله لیوني په دنیا څه کړي دنیا پرېږده پاګله لیوني په دنیا څه کړي خبرې د سرور او د جنون را سره وکړه او یقین مې نشي ستا موجودګي ما سره کیسره یقین مې نشي ستا موجودګي ما سره کیسره ډاډ راکه او خبرې د خپل شتون را سره ډېر ښه دی په ما پورې ستا الزام دی او ماښام دی په ما پورې ستا الزام دی او ماښام دی درد مې مل په هر یو ګام دی او ماښام دی زه یم ناست ستا د راتلو په انتظار کې د ور لوري ته مې پام دی او ماښام د رڼا نه مونږ ډېر لرې اوسېږو زمونږ ژوند خو بس ماښام دی او ماښام دی او څه بې شمېره ډېر غمونه زندګۍ راله راکړي څه بې شمېره ډېر غمونه زندګۍ راله راکړي څه مې حال څه مې انجام دی او ماښام دی ټول غمونه ستا یادونه او دردونه یو ځای شوي راته شوی د وژلو انتظام دی او ماښام دی او دا خو هر ماښام د چا یاد په سلګو وي مړه دا پکې خام دی او ماښام دی یو سړي د خپل ارمان جنازه وکړه یو سړی بیخي ناکام دی او ماښام او اذیت دومره ډېر شوی دی کیسره حد یې ما باندې تمام دی او ماښام شعر دی چې زما د شهیدانو د سرونو حساب راکه زما د شهیدانو د سرونو حساب راکه د غر او د نختر د چنارونو حساب راکه او ګریوان چې زما په بېترسۍ رهي کړو د هغه څو اوږدو لاسونو حساب راکه زما د کام رهبره نن یې وخت دی د تپوس زما د کام رهبره نن یې وخت دی د تپوس د هرې ناروا او د ظلمونو حساب راکړه او دا ستا په مخه ښه شه زه ورځه خو دا مې واوره دا ستا په مخه ښه شه زه ورځه خو دا مې واوره زما د خاورې شوو ارمانونو حساب راکړه او تا ولې د بارودو په لوګیو کړو بدرنګه تا ولې د بارودو په لوګیو کړو بدرنګه زما د شینکي چم د ښایستونو حساب راکړه او بې حده راته پړي ګیلې مه کوه زمانه بې حده راته پړي ګیلې مه کوه زمانه اشنا د اوښکو ماښامونو حساب راکړه او په ویر یې زما قبر ته تېر کړي مقبره کې په ویر یې زما قبر ته تېر کړي مقبره کې زما د بورې مور د اخترونو حساب په ویر یې زما قبر ته تېر کړي مقبره کې زما د بورې مور د اخترونو حساب راکه او کنډر ویجاړ دې پرېښي دي کیسر ته کنډر ویجاړ دې پرېښي دي کیسر ته د زړه د نړېدلو دیوالونو حساب راکه
او شعر دی چې ارشاد تیر شي زر په منډه منډه سړی پوه نشي تیر شي زر په منډه منډه سړی پوه نشي د ملاقات شیبه وي لنډه سړی پوه نشي ډېر ښه دی ولې مو نه پرېږدې تر یار ورسېدلو پورې د محبت لاره کې خنډه سړی پوه نشي واه واه ډېر ښه دی چرته دې راوستمه کوم پلو مې بیایې اخر چرته دې راوستمه کوم پلو مې بیایې اخر د زما په سر د غمو پنډه سړی پوه نشي او سری سرتور وي د چا ذکر په خیرو کې کوي سری سرتور وي د چا ذکر په خیرو کې کوي هر ماښام ګورم یو کونډه سړی پوه نشي او چې بیا یې کومه ملالۍ چاله سوره کې ورکړه چې بیا یې کومه ملالۍ چاله سوره کې ورکړه کلي کې بیا جوړه د غونډه سړی پوه نشي او دا خلک ولې د مینو جذبو قدر نه کړي دا خلک ولې د مینو جذبو قدر نه کړي آخر په څه کوي ملنډه سړی پوه نشي کیسره زړه کې مې د هم بلها بچي شوي دي کیسره زړه کې مې د غم بلها بچي شوي دي د خوشحالۍ مېرمنه شنډه سړی پوه نشي ډېر ښه دی او د ژوندون ګرانه مرحله کې اوسو د ژوندون ګرانه مرحله کې اوسو د تنګ نظرو خاریه کې اوسو مونږ د خندا شیبې لیدلې نه دي مونږ خو تل په وسوسه کې اوسو او د بندګانو بندګي نه کوو ربه بس تاله په سجده کې اوسو او ستا د انکار نه وروسته نه اوزګار د خپل ارمان په جنازه کې اوسو ستا د انکار نه وروسته نه اوزګار د خپل ارمان په جنازه کې اوسو خدای باران د دې نه مه تیزوه مونږ د خټو په کوټه کې خدایه باران د دې نه مه تیزوه مونږ د خټو په کوټه کې اوسو ستا د وعدې پته ونه لګېده درته ولاړ په دروازه کې اوسو ستا د وعدې پته ونه لګېده درته ولاړ په دروازه کې اوسو د حیا خیال مو په غربت ساتلی غریبان یو خو په پرده کې اوسو او خوب ته مو نه پرېږدي د شپې کې سره د چا د یاد سره لانجه کې اوسو او دا لنډ بهر شعرونه ووایه دا زه غمځپلی یمه غمو وژلی یمه چاته په زل ښکارمه چاته ښاغلی یمه خوب مرور دی رانه شوګیر نیولی یمه دا چې پښتو وایمه په دغې ښکلی یمه ملنګ دا ستا د کوڅو ګریوان شلېدلی یمه ته راته لږ وګوره تا ته راغلی یمه زړه کې هنر لرمه په ژبه غلی یمه اوس مې ارمان مه کوه دنیا نه تللی یمه مورجانې چېرته یې ته ستا نازولی یمه کیسر غمو ځپلی لکه وران کلی یمه کیسر غمو ځپلی لکه وران کلی دل دی چې بیا به د زړه ته څو ګیلې د زندګۍ راشي چې په تا هم زما په شانتې بېوسۍ راشي ستا لوپټه چې ستا په سر سورۍ سورۍ وګورم ما له افسوس په دغې خپلې غریبۍ راشي تیاره خوره شي ټول غمونه هم شي غاړه غټۍ او یو ناکامه سړی هم له مزدورۍ راشي تیاره خوره شي ټول غمونه هم شي غاړه غټۍ او یو ناکامه سړی هم له مزدورۍ راشي زما د ښار د ښایستون نه زړه تور کې بیخي ما له په خوب کې یوه داسې غرڅنۍ راشي او ډېر غم ځپلي در ځپلي یو خاونده مونږه په دې وطن باندې به کله خوشحالۍ راشي او ماله په کار نه دی دنیا دولت کې سره یاره ماله په کار نه دی دنیا دولت کې سره یاره خو چې تېر شوی عمر بیرته د ځوانۍ راشي ډېر ښه تېر شوی عمر بیرته د ځوانۍ ډېر ښه دی هغه وختینې غزل راته ووایه هغه چې کوم دی راته ووي هغه چې پلار مې وي پښتو وایم قسم په ذهن کې پراته مې دي بسیار نصیحتونه خو مینه کې مې نه راځي په کار نصیحتونه او زمونږ په روپو ترمې کې دې پورې ورغلی په مونږ باندې خرڅ کړي دوکاندار نصیحتونه او پښتو کوه پښتو پاله پښتو وایه بچیه پښتو کوه پښتو پاله پښتو وایه بچیه زمانه نه هېرېږي د خپل پلار نصیحتونه بیا ووایه
پښتو کوه پښتو پاله پښتو آیا بچیا زمانه نه هېرېږي د خپل پلار نصیحتونه او احساس درته د خپلو بدو نه کېږي وایزه د خولې نه دې راوځي وار په وار نصیحتونه او په څو ورکو کسانو پسې ډېر یمه بېلارې راځه نن راته وکړه څو د کار نصیحتونه او کیسره ستا د درد تپوس یې ونه کړو بیخي کیسره درته ویې کړه بېشمار نصیحتونه ډېر ښه دی کیسره درته ویې کړه بېشمار نصیحتونه ډېر مونږ هر وخت د دوی وضاحتونه کړي دي هر چا زمونږ په مینه ګمانونه کړي دي د امن په خوبونو مو بلها شپې سبا کړي د ورځې مو د جنګ شور تویرونه کړي دي او کابل دې هم په وینو کې رنګ کړی دی ظالمه په ګل ګل پېښور دې هم ظلمونه کړي دي او د رور په ګناهونو مو سزا خور له ورکړې د رور په ګناهونو مو سزا خور له ورکړې مونږ ټول عمر بس دغه رواجونه کړي دي او زمانه به دې پرته یو ساعت نه تېرېدلو تا څنګه بغیر زمانه اخترونه کړي دي د خلکو به ګمان راتلو په مونږ د لیونو مونږ داسې لیوني محبتونه کړي دي او کیسره د تقدیر ویشو زمون قسمت کې نه و کیسره په الفت هم حدونه کړي دي ډېر ښه دی یاره کیسره ډېر حدونه کړي دي د حالاتو رویه ډېره ترخه ده دا دوه مخې زمانه ډېره ترخه ده د څېرو شاته څېرې وي یا نادانه په دې دور کې خوږه ډېره ترخه ده او د ځوانۍ په خوند یې پوی نه کړم یارانو د ارمان سره رشته ډېره ترخه ده او لوږه تنده شړک باران کچه کوټه لوږه تنده شړک باران کچه کوټه دا زما د ژوند کیسه ډېره ترخه ده او خویندې کونډې میندې بورې دي کیسره خوږ وطن کې مې جګړه ډېره ترخه ده ډېر ښه دی کیسره یاره خوږ وطن کې مې جګړه ډېره ترخه ده ډېر ښه د ژوند صحرا ته مې راوړی دی ارمان نیمګړی د یو سړي نه بغیر ښکاري ټول جهان نیمګړی او زمونږ د دواړو قسمتونو په مونږ لوبې وکړې تا پورې نشته دی لمن زما ګریوان نیمګړی او جانان مې بیلو خو یادونه یې زما سره دي ګوره ما کړی دی په مینه کې تاوان نیمګړی او هم مې بچي وږي دي هم مې دواړه خپې نشته دی څه مجبوري څه بېوسي او څه په ځان نیمګړی او ناڅاپه درز شو د جومات نه تور لوګي وخته نن مې قسم دی اورېدلی دی اذان نیمګړی ناڅاپه درز شو د جومات نه تور لوګي وخته نن مې قسم دی اورېدلی دی اذان نیمګړی او د محبت بوټي لا شنه نه و چې بېرته وچ شو د زړونو دښتو باندې شوی دی باران نیمګړی او کیسره زه په ورکه لاره تر منزله روان زما سفر زما مزل زما کاروان نیمګړی زه بیخي یمه بېتابه ته غږېږه ناخبره له عذابه ته غږېږه دا دردونه مې څه لږ قدرې قرار کا ډېر خراب یم ربابه ته غږېږه او ته مینو څه په شور د ټوپکونو زه به وایم کتابه ته غږېږه او ورکه شوې د زمانه خپله ژبه د پردۍ ژبې نصابه ته غږېږه او ستا خبرې د شکرو نه خوږې دي ستا خبرې د شکرو نه خوږې دي بې حسابه بې حسابه ته غږېږه او موږ بې خونده بې هنره غلي ښیو یا ګلابه یا نایابه ته غږېږه او لا خاموش نه دي ذهنونو کې سوالونه د کیسره د خولې جوابه ته غږېږه د حق په ناره سر ومه الزام مخې له راغی رڼا پسې وتلی وم ماښام مخې له راغی د خپلې بربادۍ تپوس به یو یو درنه وکړم که ژوند کې چېرته وخت د انتقام مخې له راغی مزل باندې مې خپې شولې تڼاکې خو روانم د سختو نه چې تېر شومه مقام مخې له راغی او فنکار هم ډېر خفه و د دې خلکو نه بېزار و
شاعر هم په دې دور کې بدنام مخې راغی. فنکار هم ډیر خپه و، د دې خلکو نه بیزار و. شاعر هم په دې دور کې بدنام مخې راغی او د مینې په تکل کې یو سړی په دې لار لاړو، واپس په دغه لاره کې ناکام مخې راغی او معلوم شو پکې ټول خپل او پردي ټکي په ټکي کې سره د غمونو احترام مخې راغی. ډېر ښه دی. کې سره د غمونو احترام مخې راغی.